بله ثابته مشره د عمرانیانو کا سالون نیم ساعت وخت لرو. سمه ده انشاءالله ور وبرسېږم. تاسې هم د اوس حرکت وکړئ. سمه ده راځئ چې حرکت وکړو. هله زر کوئ بیړه وکړئ. زوی جانه ډېر پام کوه. سمه ده زوی جانه اوس پورته کړو. بیا به دې درس ووایې. زویه زویه څه وشول؟ څوک خو به ژوبل نه وي. امبولانس ته زنګ ووهئ. امبولانس ته زنګ ووهئ. بیړه وکړئ بیړه وکړئ. زر امبولانس ته زنګ ووهئ. فکر کوم حالات یې ډېر خراب دی. همدا اوس یې باید له موټره راوباسو. یو څوک د امبولانس سره راوغواړي وروره. حالت یې ډېر خراب دی. په دې سړي څه شوي او څوک د امبولانس سره راوغواړي؟ زر کوئ که نه؟ دا خیري چیرته ده؟ اوس به راشي. ولې دومره اندېښمن یې؟ لږ ارامه اوسه. سمه ده سمه ده. خیري قدرمنو حاضرینو، تاسو ټول ته د کیف ګوندوز البا او ملکه سوایلونو کامرا سمو ته ښه راغلاست وایم. دې ځوانانو یو بل لیدلی دي، یو بل سره مینه کړې او پرېکړه کړې چې یو بل سره واده وکړي. خپله دا پرېکړه یې زموږ ادارې ته وړاندې کړه او ستاسې په وړاندې به یو بل سره د تلپاتې عمر ژمنه یو ځل بیا تکرار کړي. دا سړی څوک دی؟ ولې خبرې کوې؟ غلی شه. د واده موضوع ډېره جدي مسله ده. انسانان په ناروغي او روغتیا کې، شتمني او غریبي کې باید تل یو بل سره نښتې وي تر څو دا اړیکه ټینګه وساتل شي. اوس نو ستاسې په اجازه د دې ځوانانو د نکاح مراسم پیلوم. ناوخته شوه. پام کوه کنه وروره. ته څه وایې ها؟ صبر وکړه وروره. وبخښه ګریوان مې خوشې کنو. دا نه څوک دی؟ وسله خو یې د پولیسو وسلې په څېر نه وه. دا څنګه وسله وه؟ خدایه توبه، دلته څه خبره روانه ده. اغلې ملکې سوایلو، پرته له دې چې کوم فشار در باندې وي، په خپله ازاده غوښتنه کیف ګوندوزال د خپل خاوند په توګه منې؟ دا خلک څوک دي؟ دلته څه خبره ده؟ فکر کوم ناولک څه ناز کوي. اغلې ملکې سوایلو، کیف ګوندوزال د خپل خاوند په توګه منې؟ هو منم یې. مبارک دی وي. مبارک دی وي.
ښاغلی عاقب ګوندو زالپا اوس به همدا پوښتنه له تاسې هم وپوښتم اغلې ملکه څه ویلو د خپلې مېرمنه په توګه منې ښاغلی عاقفه زما پوښتنه مو واورېده مهرباني وکړه ښاغلی عاقفه ستاسو ځواب ته پته مه دا هلک ولې ځواب نه ورکوي ځواب ورکړه که نه ښاغلی عاقفه نه پوهېږم چې دا ولې ځواب نه ورکوي عاقب جانه په دې هلک څه شوي ځواب ورکړه که نه هیله کوم الله الله د هلک باندې څه شوي زه هم نه پوهېږم وګوره زه به د ناکامېز نه لاړ شم هله نو ملګریه د دوی په لوبه کې مو دوکه کېږم ښاغلی عاقفه ځواب راکوې که نه بخښنه غواړم هو منم یې چیرته ځې وروره دا نه نظم وروره لرې شه ته څوک یې څه کاره یې لیبانه یې څه بالا یې لرې شه خیرت دی وروره څه ستونزه ده ورونو وګورئ زه باید دننه لاړ شم اجازه راکئ زما ملګري ټول دلته دي اجازه راکئ دا سړی ژوندی دی عاقفه ژوندی دی یو امبولانس ته زنګ ووهئ امبولانس راوغواړئ زما د زوی ژوند په کراره په کراره زویا زما د زوی ژوند ګواښ سره مخ دی کاکا آرامه اوسه ټپي شوی ما ته یو موټر پیدا سمه ده آرامه اوسه راځه آرامه اوسه آرامه دلته اوسه کښېنه کښېنه په کراره اوس دې روغتون ته بیاوي کاکا ډاډه یې چې نه غواړې روغتون ته لاړ روغتون شې اوس پرېږده زما د زوی ژوند ګواښ سره مخ دی ته ښه نه یې کاکا ټپي عمرانیانه کا سالون ته لاړ ښه بیړه وکړه کوم صلاحیت چې د عدلیې وزیر لخوا ماته راکړل شوی زه هم د شاهدانو په وړاندې تاسې مېرمنه او خاوند اعلانوم پخای کې کاکا پخا آفرین هو زما د داسنه دغلې ملکې ته ورکړم چې ښه ځای کې بساتي مبارک دی مبارک دې وي هیله کوم وروره زما خبره واوره د زوم ژوند ګواښ سره مخ دی وروره قسم کوم دا نن یې وسله وال کس دی ما ته وګوره په موږ ملنډې وهې
وروره هغه دننه دی دننه دی ولا په خپلو سترګو مې ولیده مراده ووایه وروره ته له ده سره اوسه سمه ده وروره هله وروره زر کوه زما ښکلې لورې ای خوشحاله ژوند ولرې مننه کوم مننه نیازي بخښنه غواړم ښاغلیه مبارک اوس یې وخت نه دی. ژوندی اوسئ ژوندی اوسئ ملګري مبارک دی وي زموږ سیوری دی په تحمل آمین ښاغلیه د باندې یو سړی دی وایي ما یو وسلوال کس ولیده چې دننه راغی کوم لو ده به وي غواړي له موږ نه بخشش واخلي له دې ځایه یې ورک کړي ډېره په ښایسته سترګو ښاغلیه ماشاءالله ښایسته شوې مننه کوم ډېره ښکلې شوې مبارک ماشاءالله مننه کوم ماشاءالله ډیره مننه خدای دې دوی له بد نظره وساتي آمین ملګریا والده څخه پای واده کې که جنازه کې یو ځای سره زاړه شي ان شاء الله ډیره مننه کوم ژوندی اوسئ بیړه وکړه زر کوه موټر تیز کا کاکا نور یې څومره تیز کم همدای اخري سرعت دی موبایل دې ما سره راکړه موبایل راکړه واخله کاکا بله ثابته چیرته یې سمه ده زه هم د نکاس هالون ته ځم هلته به سره ګورو له دې ځایه ورک شه ورور جانه زه نشم تللی ورک شه داسې مه کوئ زه لاړ وایم هغه شه. سړی ته دننه هیڅ دی خبره نه پوهېږې. دننه یې ورک وسله شه. والکس دی ولې زما خبره نه منئ درته وایم ورک شه. خوشې کوئ خوشې له مې دې ځایه وځه. کوئ تاسې ته وایم خوشې مې کوئ لرې شئ لرې شئ مخې نه مې لرې شئ لرې شئ لرې شئ لرې شئ وسله ورسره ده تاسو ته وایم لرې شئ د بینو ماتالانو په امر ستا واده په وینو لاړه ملکې عاقبه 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 لرې شئ لرې شئ مخې نه مې لرې شئ ملګریا لرې شئ تاسو ته وایم له مخې نه مې لرې شئ ملګریا هکا نظر کوه براسته وکړه لرې شئ لرې شئ ودرېږه وروره په تېروتنې سره مې زوم وویشته بیکاره کس باندې دې لعنت وي څه وکړم نو د هغې مخې ته یې ځان وغورځوه ومې لیده ګرانه ومې لیده راځه چې ځو ودرېږه پولیسیا مړ شوی دی د دې کارونو قانون هم دا دی راځه چې هغه کس پیدا کړو وروره دلته خو ډېره ګډوډي جوړه شوې هغه کس سره وسله هم شته ناوخته مو کړه خیري چیرته دې لاړ خواته وتښتېده
وروره مشر زنګ وهلی رایټ سمه ده مشره یو کار وکړئ هیله کوم زر کوئ عاقفه عاقفه سترګې دې خلاصې کړه هیله کوم کرمیسا سمه ده خدای هیله کوم یو کار وکړئ ولې نه رارسېږي امبولانس لاره کې ده، اوس به راورسېږي. عاقفه وروره ته نو ورګوره هیله کوم سترګې دې خلاصې کړه هیله کوم زارۍ درته کوم سترګې دې خلاصې کړه عاقفه وروره ته نشه مړ کېدلی وینئ ځای کېږي تاسې نه وینئ رانه یوه ټوټه راکړه عاقفه ډاکټر راوغواړئ هیله کوم مرسته وکړئ عاقف مړ کېږي مرسته وکړئ هغه بې شرف چې ډاز وکړه ما ولیده ما غوښتل عاقف ته ووایم خو پرې نه ښودم یعنې څنګه چا چې ډز وکړه هغه دې ولیده؟ هو وتښتېده خو نجیب امر ورپسې دی عاقفه مه مړ کېږه هیله کوم مه مړ کېږه مړ کېږي هندې خورې یو کار وکړه هیله کوم دا امبولانس ولې نه راځي سر کوئ زنګ ورته ووهئ عاقفه په هوښ راشه هیله کوم وروره مشر راغی مشره ثابته همدا اوس باید دننه وشو مشره په فکر کوم ناوخته را ورسېدو حالت ګډوډ دی عاقف په هغه څه شوي نه پوهېږم مشره مشره ته ټپي شوی یې ستونزه خو به نه سمه لري ده زه باید خپل زوی ووینم عاقفه عاقفه وروره دا امبولانس نه راځي موږ باید خپله روغتون ته ورسوو نه کېږي باید په تمه شو ډېره وینه ترې بهېږي ته یې نه وینې عاقفه لاړ شه موټر راوله سمه ده بیړه وکړه هله زر کوه نو هله بیړه وکړه هله خدای ته مرسته وکړي ټپي له ځای نه مه خوځوئ تاسې څه کوئ نه یې وینې خورې مړ کېږي دلته یې مرګ ته همداسې په تمه شو هله پورته یې که چې موټر ته یې ویسو لاس دې لرې کړه ته لاس وهنه مه کوه مونږ یې بیایو هله هکنه راځه لاره خوشي کوي پښې نه یې ونیسه چمتو یې په کراره پورته یې کوي په کراره ونیسه په کراره پام کوئ ونیسه په کراره هله پام کوئ هیله کوم په کراره پام کوئ په کراره مخې ته ګورئ پام کوئ عاقفه هیله کوم زر کوئ لاره خوشي کړه لاره خوشي کوي په کراره پام کوئ وزغمه زمره وزغمه عاقفه زویا زوی مې ټپي شوی ثابته هغه یې ویشتلی حسنه وروره په کراره زویا خوشې به کوي ما خوشې کوي مشره تاسې ښه یئ په وخت راونه رسېدم زما زوی به مړ شي ثابته زما زوی به مړ شي زر حرکت وکړه سمه ده وروره مشره حرکت وکړه زر کوه دا حرکت کوم مشره وصله دې وغورځوه کنې په سر دې بله مړ شه بې شرفه مړ شوی دوزخي ځای شه موټر را ورسېد
په قرارۍ پورته پام کوي کوئ پام په کوئ قراره پام کوئ پام کوئ پام کوه هیله کوم ډیر پام کوئ پام کوئ چې وینه ونه بهیږي سمه ده په قراره په قراره په قراره زرګه په خیري ورځئ حرکت وکړه حرکت وکړه ملګری مې چیرته دی سمه وکړه چیرته دی روغتون ته یې بیبر حالات یې څنګه نه وو پوهېږم نه پوهېږم نیازي د پیښې ځای ته هیڅوک نږدې مه پرېږده هر ځای باید ښه په ځیر ولټوې سمه ده امیر صاحب ممدوحه ته همدلته پاتې شه وګوره چې امنیتي کمرو کې څه دي سمه ده امیر صاحب د دې کار تر شا چې د هر چا لاس به مونږ پیدا کړو بیړه وکړئ بیړه وکړئ هیله کوم نور هم موټر تیز سمه ده کړه خوره سمه ده رسیږو اندېښنه مه کوه مدیر صاحب باندې هېڅ هم نه کېږي سترګې دې خلاصې کړه هیله کوم هیله کوم ما سره خبرې وکړه هیله کوم په هوښ راشه هله نه موټر تیز که سرعت ونیسه هیله کوم عاقفه سترګې دې خلاصې کړه هیله کوم عاقفه څنګه دی ملکې څومره لاره پاتې ده بیړه وکړه لږه لاره پاتې لږ وروسته به روغتون ته ورسېږو اندېښنه مه کوئ هیله کوم زارۍ درته کوم دا زر روغتون ته ورسوه هیله کوم عاقفه زما غږ اورې هله نو سترګې دې خلاصې کړه عاقفه هیله کوم هیله کوم سترګې دې خلاصې کړه خیري موټر تیز کړه عاقف مړ کېږي ثابت اوروره په مشر څه شوي نه پوهېږم ټپي شوی د دې موټر چلاوه روغتون ته ځو وروره نه قرارګاه ته ځو سمه ده ما ته غوږ ونیسئ مشر هلته درولم ټپي دی همدا اوس هغه ځای چمتو کړئ ډاکټر ته هم خبر ورکړئ ته سبا یې ها دا کار به چا کړی وي آرام اوسه نجیب امیر څنګه آرامه اوسم څنګه امر صاحب څنګه چې ستا ملګری دی زما امر همدرد صاحب آرام اوسه بدلېدل چې هغه دې څه حالته ورسوه وایي ملګری مې دی زموږ زړه هم ورخیسته سپیان دې واخلاوله دې ځای ورک شه ته نه پوهېږې چې څه وایې د دې کار حسابي در سره کوم پوه شوې د دې کار حسابي در سره کوم په یاد یې ولره حاکانه مهرباني ته وکړه دوی کور ته ورسوه په سترګو امیر صاحب امر صاحب تاسو روغتون ته ځئ هو مونږ به خبره مه پرېږدو سمه ده زه زنګ درته وهم خدای دې ورسره مرسته وکړي راځئ ماشومانو مهرباني وکړه ښاغلي مرسته وکړئ خیر دی لږ نور هم وزغمه مرسته وکړئ پام کوئ څه وشوي کمر مې لګېدلی عاقفه عاقفه پام کوئ پام کوئ په قراره کلکې ونیسئ پام کوئ پام کوئ عاقفه وزغمه په تاسو نه کېږي مرسته وکړئ لومړی مداخله شوې ده نه ډاکټر صاحب کمر مې لګېدلی دی ډېره وینه یې بهېدلې همدا اوس یې عملیات خونې ته یوسئ سمه ده ډاکټر صاحب هیله کوم هغه وژغورئ هیله کوم اندېښنه مه کوئ موږ ټوله هڅه کوو عاقفه ملکې هیله کوم آرامه اوسه زما لپاره خپل ځان قربان کړه ځان یې د مرمۍ مخې ته وغورځوه رانه ژغورل کېږي ملکې ژغورل کېږي یعنې څه چې مردیوان تښتېدلی کم عقلانو د دومره کسان نه څنګه تښتېدی شي ټول کم عقلان یې تاسو سره به دې کار حسابي کوم اوس دا ورک شه نه غواړم تا ووینم څه شوي ښاغلیه ستا د بېکاره کسانو له امله هغه مردیوان تښتېدلی دی مارتیوان تښتېدلی څنګه کېدی شي ولې له مانه پوښتنه کوې خپلو کسانو ته دې ووایه ښاغلیه
واده کې هم یو ستونزه پیدا شوه. څنګه ستونزه؟ عاکف د مالکې ژغورلو لپاره خپل ځان قربان که. دا ته څه وایې ها؟ یعنې هغه مړ شو؟ نه ټپي دی، حالت یې تر اوسه ښکاره نه دی. زمونږ هېڅ کار هم سم مخته نه ځي. اوس به څه کوو پیکاسا؟ ښاغلیه ستونزه نشته. که عاکف مړ شو مارتیوان به پیدا کړو او موږ به یې ووژنو. که مړ نه شي نو زموږ پلان به هم د پخوا په څېر دوام وکړي. ښاغلیه ته دومره اسانه او کوچنی کار نشي حلولی. بیا غواړې چې دا دولت په خپله ولکه کې ونیسې؟ هر څه چې کوې هم دا اوس یې وکړه. رانا کوم خبر شته؟ تر اوسه هم عملیات خونه کې دی. ډاکټر څه وویل؟ تر اوسه یې څه نه دي ویلي. نرسې عاکف څنګه دی؟ ژغورل کېږي که نه؟ اندېښنه مه کوئ، ډاکټران خپله هڅه کوي. هیله کوم هغه وژغورئ. د مړه کېدو حق نه لري. خپل ځان یې زما لپاره قربان که. ستاسو لپاره خواشینی یم، اجازه راکئ. خدایا ته د عاکف سره مرسته وکړه. مرسته وکړه چې مړ نه شي. حالت یې څنګه دی ډاکټره؟ سر یې ضربه لیدلې، داخلي خونریزي نه لري، حالت یې ښه دی. د ډار خبره نشته، اندېښنه مه کوئ. مشره تاسې زما غږ اورئ؟ عاکف زویا ثابته هغه څنګه دی؟ روغتون کې دی. هلته زموږ یو کس شته، همدا چې له عملیات نه راووځي موږ ته خبر راکوي. زنګ ووهه، ځان پوه کړه چې څنګه دی. زر کوه. کماله زه یم ثابت. عاکف څنګه دی؟ اوس هم عملیات خونه کې دی. لږ مخکې یوه نرسه راووتله، څه یې ونه ویل. فکر کوم حالت یې اوس هم خراب دی. په کوم روغتون کې یې؟ د عمراني دولتي روغتون کې. سمه ده، ته هم هلته اوسه. امر مو پر ځای کېږي ښاغلیه. مشره څه وایي؟ اوس هم عملیات خونه کې دی، خو نرسې ښې خبرې کړي. رښتیا وایه ثابته، هغه ښه دی که نه؟ انشاءالله ښه کېږي مشره. خدایا نوی مې هغه پیدا که نه غواړم چې له لاسه یې ورکړم. هیله کوم ماته د درد مه راښیه. چمتو یم د هغه لپاره خپل ځان قربان کړم. د هغه په ځای زما ژوند واخله خدایا. مشره په تاسې دواړو به څه نه کېږي. انشاءالله یو بل ته به ورسېږئ. لږ نور هم صبر وکړئ. خدای پوهیږي چې مردیوان به اوس په کومه سمڅه کې پټ شوی وي. د عاکف په وسیله هغه ته ځان رسولی شو. هر څنګه چې وي هغه ته به ځان نږدې کړي. که عاکف ژوندی پاتې نه شي تا سره به ګورم. ښاغلی کامیني ښاغلی راویلېږه. مهرباني وکړئ ښاغلی، تاسو ته په تمه دی. زړه مې نری نری خوږیږي، زړه مې نری نری خوږیږي، زړه مې نری نری خوږیږي. دا مین ولې بیلیږي، دا مین ولې بیلیږي. علامه زه ملامت نه یم، منم د زړه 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 ملامت نه یم. ته لیونی شوی که څنګه؟ موږ په څه حالت کې یو او ته برعکس څومره خوشحاله یې؟ موږ ته یې ووایه چې خوشحاله شو. څنګه به نه یم خوشحاله، څنګه به نه یم خوشحاله ښاغلیه. ازمیر خو مې ولیده، یو خبر مې خپور کړ، یو ولایت د جګړې په سیمه بدل شو. اوس هم په دې پلمه چې د زندان کوټې کوچینۍ دي، ګډوډي یې جوړه کړې ده. ماشومان او ځوانان مو راوپارول. امنیتي ځواکونه به د هغوی په وسیله په تیږو ووهو ښاغلو. د دې کار دوام هم غواړو. البته چې دوام کوي ښاغلیه، دوام کوي. کوم حقونه چې دولت عامو خلکو ته ورکوي د هغوی مخه یوازې په داسې کارونو سره نیولی شو. هو
کوم دیموکراتیک حقونه چې ملت ورته اړتیا لري باید په هیڅ ډول ورته ونه رسیږي، نه په تلویزیون کې، نه بیان ازادۍ کې، نه نوې پیژندپاڼې کې، نه ملت، نه عام عدالت او نه هم د باور او عقیدې ازادي. د دیموکراتیک حقونو موضوع 4-5 کسانو پورې وتړئ چې هغه له غره نه راکته شوي وي. د خلکو فکر ته باید ازادي را نشي، بلکې د خلکو فکر ته باید هغه کسان راشي چې له غره نه راکته شوي او اوس یې دولت په لاس کې نیولی دی. هو ښاغلو، د ځینو کسانو کم عقلي زموږ ډوډۍ لا غوړه کړې. دا ګډوډي باید دومره ډېره کړو چې له کنټرول نه ووځي. لږ څه به د کردانو ملت پالو غوږ کې خبرې وکړو او لږ څه به زموږ خپلو ملت پالو غوږ کې، یعنې دا چې ما لاین ته اور ورکړی، ورو ورو به بم ته ورنږدې شي. ما خو تر اوسه د چاودنې غږ نه دی اورېدلی. ښاغلیه، زه تاسې نه هیله لرم چې د ورځو کې له کور نه ونه وځئ. دا چاودنه به لږ څه ډېره زوروره وي. هر پلان او خپرونه چې لرې لومړی یې موږ ته ووایه. ګام په ګام باید موږ خبر کړې. دا د کردانو موضوع زموږ لپاره یو لوی فرصت دی. په سترګو ښاغلیه، په سترګو. زه خپل چمتووالی نیسم. ډاډه اوسئ ښاغلیه چې له یو بشپړ پلان سره به ستاسې مخې ته راشم. ډیر زر باید دا کار تر سره کړي. اوس نو تللی شي. بې محبته خو سړی لیونی کېږي، دا مین ولې بیلیږي. زه به هم ستاسو په اجازه لاړ شم، دفتر کې کار لرم. فکر کوم حالات ډیر خراب دی. وګورئ تر اوسه یې څه نه دي ویلي. انشاءالله له پخواني حالت نه به ښه شي. هر څه زما له امله بشپړ. ځان مه ملامتوه. اوس خو دا کار شوی. یو ځل فکر وکړه چې عاقب تا سره څومره مینه لري. که ته د هغه په ځای وای د هغه لپاره دې داسې کار نه کوو ملکې. تاسو کوم څه پیدا کړل نجیبه؟ چا دا کار کړی؟ هغه کس خو کوم څه وویل، د کوم چا نوم یې خو واخیسته؟ هغه کسان څوک دي؟ نه پوهېږم ښځې، خو آخر به یې پیدا کړو. زه بیرته راځم. تا څه پیدا کړل او که نه؟ نجیب عامر زنګ وهلی. ځواب ورکړه. مهرباني وکړه نجیب وروره. کېدای شي ته هم خبر شوی اوسې. خبر شو. ډېر خواشیني یو. عاقب ته د شفا وي. قاتل وویل چې دا کار د بېنومه اتلانو په امر کپه. دا خبره مو هم اورېدلې؟ مشره چا عاقب ویشتلی، زموږ نوم یې اخیستی. ما اټکل کړی و. ما ته غوږ شه ثابته. پوهېږم چې د دې کار تر شا ستاسې لاس نشته، خو زما د خولې خوند خراب شوی خبر اوسې. او کله چې مې د خولې خوند خراب شي د نورو خولې خوند هم خرابوم. دا خبره ښه په یاد ولره. موږ څه نه دي کړي. اوس هم په ما باور نه لرې؟ ملګری مې د سترګو په وړاندې له لاسه ورکوم. ډېر مې زړه تنګ دی چې په چا یې تش کړم. که په څه پوهېږې راته ویې وایه، که نه نو تاسې سره به مې حسابي وکړم. باید تا سره وګورم نجیب عامره. ځینې خبرې درته لرم. مهمې خبرې دي. په ځینې رښتیاو باندې باید پوه شې. وګوره، د ځینو رښتیاو نه زما زړه تور دی ثابته. د هر څه په لټه کې چې یې له دې پټو کارونو نور لاس واخلئ، ځکه چې پای به یې ستاسې په خیر نه وي. بله نجیب عامره. موبایل یې بند که. مشره ته څه کوې؟ روغتون ته ځم، غواړم زوی مې ووینم. هڅه ونه کړې چې زما مخه ونیسي. مشره یوه شېبه لږ صبر وکړئ. څه خبره ده ثابته؟ زه په دې حد کې نه یم چې تاسو ته مشوره درکړم، خو یو ځل زما خبره واورئ. هغه ځای ډېر ګواښونکی دی. پیسا ګور پوهېږي چې تاسې غواړئ عاقب ته ځان ورسوئ. داسې به هم خپل ځان او هم به عاقب ګواښ سره مخ کړئ. دلته کښېنم او د خپل زوی مرګ ته په تمه شم ثابته. هغه نه مړ کېږي. په ما باور وکړئ. هغه قوي هلک دی. بیا نو ټول هلته یو ځای ځو. تاسې یوازې نشو پرېښودلی. له اوله تر ازله به یو ځای یو. لږ څه په تمه کېږو چې له عملیات نه راووځي. خپل تدبیر به ونیسو. بیا در سره ژمنه کوم عاقب سره به ووینې. تر اوسه هم نه ده راوتلی. ډاکټرانو څه وویل؟ ویې ویل په تمه شو، په تمه شو.
تاسو پیدا کړل چا چې قاتل وواژه هغه اورال نومیږي اټکل وکړه چې له چا سره اړیکه لري پیکاز سره یو ځل دواړو یو ځای یو کار کړی و دواړه شریکان تیر شوي ښه ده انشاءالله تقدیر به یې هم شریک وي یو ځله کې وژغورل شي دا ځل به د پیکاز دوسیه ډېره درنه وي د پیکاز دوسیه به جوړه کو خو د دې بې شرمۍ دوسیه به څنګه شي د مار سر خو هم دا ده شرمېږي نه بیا ژاړي مامدوه صبر وکړه اوس خوشحاله یې که نه مامدوه لږ پاتې و چې ملګری مې مړ شي د چا لپاره ستا لپاره اوس خوشحاله یې خوشحاله یې خبره ده ته څه وایې ممدوحه ارام اوسه دې که د ملک هېڅوک نه ده زویه کله دې ځای ژوندی راونه وځي بیا وګوره چې در سره څه کوم مامدوه چټیات مه وایه ممدوحه که ستا ملګری دی د دې خاوند هم دی ملک یې څه ګناه کړې ها دې خو نه دی ویشتلی ښه به وي چې ترې پوښتنه وکړې ارامه اوسه رانا ته له ده سره د باندې لاړه شه ورځه چې ځو اندېښنه مه کوه هله مخکې شه له ډېرې غوسې نه پوهېږي چې څه به یې ډاکټر صاحب دا د هغه مریض راپور دی چې 3 ورځې کېږي دلته بستر دی دا ته څه کوې ممدوحه یوه ورځ مو هم هغه نجلۍ ارامه نه ده پرېښې الله الله ته ووایه چې هیله کوم دلته غلمغل مه کوئ بخښنه غواړم مونږ ټول هلته وو پیښه مو ولیده عاقب خپله مرمۍ مخې ته ځان وغورځوه د هغې ښځې لپاره چې ډېره مینه ورسره لري پوه شوې وګوره ته په ځینو خبرو نه پوهېږې هغه څه دي زه په څه نه پوهېږم په هر حال پرېږدی نه داسې خو نه کېږي هره خبره چې وي وایه د هغې نجلۍ زړه ماتوې بیا وایې پرېږدی باید راته ویې وایې هغه مالکه نومې نجلۍ چې ده مامدوه مهرباني وکړئ امر صاحب ما وویل چې ځان ارامه کړئ نه دا چې شخړه وکړئ مامدوه غواړي ماته څه ووایي امر صاحب په تمه یم مامدوه تا ته یې سم نه وایي رانا همداسې نه ده څه خبره ده امر صاحب تاسې موږ نه څه پټوئ د مامدوه حساب لږ خراب شوي دي نه پوهېږي چې څه وایي ستاسې په خبره مې هېڅ باور رانغی ارامه اوسه ملکې جانه نور نو مه ژاړه موږ ټول خفه یو اسانه نه ده ممدوحه واقف د څو کلونو ملګري دي غوسه یې په تا سړه کړه ممدو چې هر څه ووایي حق لري هېڅ چا همدا کیف په څېر ما سره مینه نه ده کړې او زه هغه له لاسه ورکوم دا هر څه زما له امله وشول حالت څنګه دی ټاپې هغومره ژور نه و ښاغلیه مرمۍ مو وویستله نن شپه دې ارام وکړي سبا به یې رخصت کړو اندېښنه مه کوئ له پخواني حالت نه اوس ډېر ښه دی شکر دی ډېر شکر دی وژغورل شو زما زمریه پتا خو مرمۍ هم اغېزه نه کوي زر ځلې د شکر بیا مړ صاحب وګوره شکر دی وژغورل شو ډېره وډاره شوم خورې که په هغه څه شوي وای خو څه پرې ونه شول نور نه په دې اړه فکر مه کوه هیله کوم اجازه راکئ عاکفه زما لپاره دې ځان قربان که زه څومره کم عقله وم ستا مینه مې هېڅکله ونه شوه لیدلی ستا دا رښتینې مینه مې څنګه ونه لیدله هیله کوم ما وبخه مېرمنې ناروغ چې په هوښ راغی بیا ورسره خبرې وکئ هیله کوم یوه شېبه هیله کوم یوه شېبه اجازه راکئ مالکې پرېږده چې دوی خپل کار وکړي ورځئ مالکې همدا اوس دا کار حل کوي ورځه سمه ده ثابته وروره له روغتون نه کمال زنګ وهلی خدایا څه کېږي د خیر خبر دی ووایه کماله هو هو
ښه ډیر شکر دی څه شوي ښه خبر دی عاکف له مرګ نه وژغورل شو مشره خدایا له تا نه ډیر شکر کوم ډیر شکر چې وژغورل شو خو چا چې هغه دې حالت ته رسولی ځان نشي ژغورلی زما د زړه خبره دې وکړه راځه چې اوس لاړ شو ممدوحه چیرته ځې کار لرو څه مو پیدا کړل که نه د دې کار شانه پرېږدم خبر اوسئ البته چې ما یې پرېږده هېڅوک یې باید شا پرې نږدي موږ باید اوس لاړ شو مهرباني تاسې ښه یې خو شکر دی حامد صاحب نیازي ټوله ډله راټوله کړه د پیکاس په دفتر کې به سره وګورو د پیکاس دفتر کې هو پیکاس نیسو همدا اوس حرکت وکړ سمه ده امیر صاحب چمتو شئ عملیاتو ته ځو آخرم هغه پیکاس نیسو امر صاحب خدایا هغه نورو ته قفسونه جوړوي خو اوس به خپله قفس ته دننه شي وبه ګورئ چې موږ خپلې مخې ته وویني څه به وکړي او یحیی ته به هم خبر ورکړو زر کوئ هلکانو بیړه وکئ زر کوئ موږ چیرته ځو د پیکاس دفتر ته هلته به سره وګورو سمه ده امیر صاحب موږ چمتو یو حرکت کوو راځه چیرته ځې خواړه مې راوړي سمه ده ورځه دا مې تاسو ته راوړل نیغ غواړو تو په کومو سترګو اوس هم دلته راځې خیري اوف تاسو خو په ښېګڼه هم نه پوهېږئ ما ته وګوره زه به در سره وګورم له دې ځایه ورک شه تیاره دی د سقوط په حالت کې دا پیکاسه ښه فکر وکړه وبخئ تاسې څه وویل قسم کوم چې ولم دی مهرباني وکړه وروره ګرم چای وڅښه ژوندی اوسې مننه